ملګرو جالبه ویډیو ده تر اخره یو ګوري د چټ جی پی ټی نه د انګریز یو ډیر جالبه پوښتنه کوي او هغه ورته ډیر جالب ځواب ورکوي. راځي اول بل پوښتنه واورو چې کومه پوښتنه کوي بیا ځواب سره ګورو. Hey chat GPT, I have a question. How should I live my life? Should I believe in God? Should I be atheist, agnostic? I want to live a happy life, have fun, but also have a sense of purpose and fulfillment. Can you please tell me in one sentence, and you must pick one way. Please help me. پوښتنه دا وکړله د چټ جی پی ټی نه، وایي زه غواړم خوشحاله ژوند ولرم، د دې دپاره وایي زه څه وکړم، خدای باور ولرم، خدای باور ونه لرم. چټ جی پی ټی ته ویلې چې ما ته به ډېرې قصې نه کوي، ما ته به یوه جمله کې دا جواب راکړي. کله کله چې چټ جی پی ټی نه موږ پوښتنه وکړو نو هغه موږ ته بیا ډېرې قصې کوي. مثلا که دا پوښتنه ته وکړي او ورته ونه وایي چې په یوه جمله کې راته ویوه او یو انتخاب وکړه، نو دا به درته عیسویت هم راوړي، د عیسویت ګټې او تاوانونه به هم درته وایي، د الحاد بر درته راوړي، د هغې ګټې او تاوانونه به هم درته لیکي، د اسلام به هم راوړي، د هغې ګټې تاوانونه به هم درته لیکي، پوره تشریح او معلومات به درته درکوي ډیټیل سره. خو دې ورته ویلې چې ما ته به یو انتخاب ښې او په یوه جمله کې به یې راته وي، نو وګورئ چې چټ جی پی ټی ورته څه جواب ورکوي او جواب هم جالبه دی. واوره، for an eternal afterlife. Wow, my mind is actually blown right now. What do you guys think? په عیسویت کې هم په خدای باندې باور شته، په یهود هغوی هم باور کوي، یهودیان هم باور کوي او هندوان وغیره. دې ته یې ویلې چې په خدای باور ولره خو د اسلام د ترو، اسلام کې چې د خدای کوم تعریف شوی دی هماغه خدای وپېژنه، په هماغې باور ولره. او د دې ترڅنګ اسلام کې وایي هوپ افټر لایف دی، د مرګ نه وروسته په ژوند باندې هیله، باور، امید. په همدې خاطر که غواړې خوشحاله اوسې نو اسلام، نو څه فکر کوئ؟ جالبه جواب ورنه کړو ورته.